بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن چې زمون کوم ټاپک دی هغه کمپاوند دی. نو کمپاوند ډیفینیشن څه دی؟ کمپاوند از ا سبسټانس دیٹ میډ اف ټو اور مور ایلیمنٹ chemically combined together in a fixed ratio by mass. مطلب څه دی؟ کمپاوند چې کوم دی داسې دا یو سبسټانس دی چې ټو اور مور ایلیمنٹ د دوو یا دوو نه سیوا ایلیمنٹ راوځي شي دا به کیمیکلی مین ریزن څه دا به کیمیکلی کمباین شوي خو بل پوینټ به کې فکس ریشیو وي فکس. نو دې مطلب څه دی چې دوو یا د دوو نه سیوا ایلیمنٹ راوځي کیږي او دو کیمیکلی کمباین کیږي. کیمیکلی کیمیکل مطلب څه دی؟ دی ډایګرام کې تاسو دلته دا ګلاس دی، کله ګلاس راوالی پای کې واټر چې کله تاسو واچوئ نو تاسو ته به پته ولګي چې په دې کې څه دی هایډروجن خو اکسیجن موږ ته په نظر نه راځي که نو هایډروجن او اکسیجن. د دې ریزن دا دی چې داسې دا کیمیکلی کمباین شوي دي کیمیکلی. صحیح شو؟ دغه شیان تاسو ته پته ولګي دا چې کمپاوند چې کوم داسې یو سبسټانس دی چې د دوو یا دوو نه سیوا ایلیمنټ خو دا به صحیح کیمیکلی کمباین شي او د دوی به فکس ریشیو. فکس ریشیو مطلب څه دی؟ که تاسو د واټر اگزامپل واخلئ H2O اگزامپل واخلئ نو د دې 2 ریشیو او اټامیک ماس د اکسیجن څه دی؟ هغه 16 دی. نو دې نه څه راځي چې دا په ډیوایډ کې 1:8. کو تاسو هر ځای ته لاړ شئ امریکا ته کینیډا خو د واټر چې کوم دی د دې به صحیح فکس ریشیو به هغه به صحیح 1:8. د دې نه تاسو ته دا پته ولګي دا چې موږ په ډیفینیشن کې څه ووي چې کیمیکلی کمپاوند چې کوم دی یو سبسټانس چې دوو یا دوو نه سیوا ایلیمنټ راوځي کیږي. صحیح شو؟ خو دا په دې کې مین ریزن دا دی چې ډېر واړه په دې نه به کیمیکلی مطلب دا دی که تاسو چې د کور کې ګلاس کې اوبه واچوئ نو پای کې تاسو هایډروجن او اکسیجن آلیده په نظر نه راځي دا کیمیکلی صحیح دی کمباین شوي دي. فکس ریشیو مطلب دغه دی چې موږ د اوس په بل ایگزامپل فکس ریشیو بل ایگزامپل به تاسو موږ ته دلته واخلو فکس لکه د CO2 سی او O2 د دې نه څه جوړیږي؟ کاربن ډای اکساید ګیس جوړیږي. خو که اوس موږ د کاربن ډای اکساید ګیس ریشیو واخلو د CO2 تاسو ته پته ولګي چې کاربن اټامیک ماس 12 دی او اکسیجن 16 دی. خو دلته څه دی؟ 2 دي نو 16 پلس 16 32 راځي که نه 32 راغی که نه. نو چې کله دا موږ ډیوایډ کو نو د دې نه به څه راځي؟ دا چې کله موږ ډیوایډ کو د دې نه به راځي 3:8 3:8 د دې نه راغی. هغه څنګه؟ هغه دا چې دا موږ په څه ډیوایډ کو؟ په 6 باندې لا دا ډیوایډ کو په 6 باندې نو دې نه څه راځي 2 6 12 راغی او 2 1 2 او 2 16 راغی. دې نه دا چې بیا تاسو ځان ډیوایډینګ وکړئ نو دې نه څه 3:8 راځي. صحیح شو؟ دې ته څه وایي؟ دې د فکس ریشیو وایي. د کمپاوند چې کوم دی دا څه دی 2 اور مور ایلیمنٹ جوائن کیږي یا کمباین کیږي خو دا به کیمیکلی څه کیږي کمباین کیږي او د دې به فکس ریشیو. صحیح شو؟ دلته موږ ډیفینیشن کې ووي چې کمپاوند یو داسې سبسټانس دی چې دوو یا دوو نه سیوا ایلیمنټ راوځي شي او دو کیمیکل کمباین شي او فکس ریشیو وایي فکس ریشیو اف ماس وایي. دلته تاسو د بل اگزامپل تاسو هم درکړلی وایي دا یو پراپرټي ده وایي کمپاوند کین ناٹ بی بریکن ډاون انټو constituent element by simple physical method. د دې مقصد څه دی؟ وایي کمپاوند چې کوم دی لکه تاسو دلته واټر چې کوم دی واټر H2O که په دې پسې تاسو چېرته هاتوړه راولئ یا بل څه راولئ چې دا به بریک کو اکسیجن به جدا شي او هایډروجن خو داسې نه کیږي. صحیح شو؟ لکه دا به د کیمیکل په ذریعه کیږي کیمیکل ذریعه باندې به دا بروکن ډاون کیږي خو دغه په ذریعه د فزیکلی باندې دا چې کوم دی دا نه بروکن ډاون کیږي که تاسو چېرته یا هاتوړه را خو داسې نه کیږي. صحیح شو؟ دلته تاسو بیا دلته وایي صحیح شو؟ فار ایگزامپل ول کاربن ډای اکساید چې کوم دی کاربن او اکسیجن چې کوم دی دا کیمیکلی څه دي کمباین شي خو د دې فکس ریشیو څه ده 12:32 یا 3:8 ته. صحیح شو؟ نو سیمیلرلی و دغه شانتي که تاسو وګورئ دا هایډروجن او اکسیجن د دوی ریشیو 1:8 د دوی به فکس ریشیو وي. نو دې نه موږ ته دا پته ولګېده چې کمپاوند څه دی
دا یو سبسټانس یا دوو نه یا د دوو نه سیوا الیمنټ رایوځای شي او کیمیکلی مین ریزن پکې څه دی چې دا چې کوم دی کیمیکلی به کمباین کیږي او دویم دا چې دی به پیکس ریشو وي ریشو کې بس دغه نه راځي صحیح شو بیا په دې پسې به موږ میکسچر وایو میکسچر چې کوم دی د دوو یا دوو نه سیوا الیمنټ راځي خو هغه فیزیکل او د هغو پیکس ریشو نه دلته څه وایي چې دې څه د دې پیکس ریشو نه مونږ تاسو ته دا وی چې بل بیا به اگزامپل واخلو لکه پیکس ریشو مطلب دا د H2O تاسو واغستو نو دا هایدروجن اټامیک ماس چې کوم 2 ریشو شو او 2 ریشو بیا چې کوم دی د اکسیجن اټامیک ماس چې کوم دی هغه 16 دی نو دا چې کله ډیوایډ کوي نو 2 1 16 نو د دې ریشو څه شو د دې ریشو 1:8 شو دغه شان د دې پیکس ریشو به کتا سو ارزه تلاړ شي خو د دې بسې د دې پیکس ریشو به اوس په موږ بل اگزامپل واخلو بیا دوباره چې تاسو په دماغو کې کینی تا کاربن ډای اکساید ګیس د CO2 د دې چې کوم دی به اوس موږ ریشو واخلو نو د کاربن اټامیک ماس چې کوم دی هغه 12 دی او د اکسیجن اټامیک ماس 16 دی 16 پلس 16 سي دا 32 شي دلته به اوس موږ ولیکو 32 صحیح شو نو دا چې به موږ اوس په څه ډیوایډ کو دا په 6 باندې صحیح شو چې 3 نه 3 6 are 12 په 2 به ډیوایډ کو سوري په 2 چې ډیوایډ کوي نو 2 6 are 12 او دا چې کله ډیوایډ کړي نو دینه بدل شي 16 خو چې بیا یې فدر چې کوم دی په 2 ډیوایډ کوي نو دینه به سره 3:8 راغی نو که تاسو هر ځای ته لاړ شئ نو د کاربن ډای اکساید چې کوم دی سي 3:8 چې کوم دا پیکس ریشو به دینه مراد څه دی پیکس ریشو دا شان امونیا چې کوم دا یا هایدروجن پر اکساید چې کوم دی یا کاربن ډای اکساید ګیس چې کوم دی دا څه دي دا کمپاوند دي خو په دې کې مین ریزن څه دی چې دوو یا دوو نه سیوا الیمنټ به یوځای کیږي خو دا به صحیح دا به کیمیکلی او د دې به پیکس ریشو دغه دوه ریزن دي آی تھنک چې تاسو ته په سمجھ کې راغلي چې مونږ ووایو چې پیکس ریشو مطلب څه دی لکه H2O واخلئ د دې پیکس ریشو به صحیح د دې به 1:8 پي د دې به دا پیکس ریشو که تاسو هر ځای ته لاړ شئ خو د دې به پیکس ریشو دی نو موږ ته پته ولګېده چې کمپاوند څه دی کمپاوند چې کوم دی یو سبسټانس دی چې میډ 2 or more element چې کله کیمیکلی کمباین شي خو د دې په پیکس ریشو به وي کیمیکلی مطلب دا دی چې کله تاسو واټر وګورئ نو پای کې هایدروجن پلس اکسیجن چې کوم دی دا موږ ته په نظر باندې نه راځي یا چې کوم دی دا موږ بروکن ډاون کول هم نشو صحیح شو لکه توړه به سره داسې نه کیږي او دا بله خبره دا ده چې کمپاوند چې کوم دی کمپاوند دی به یو خاص فارمولا هم صحیح شو د هر یو کمپاوند چې کوم دی یو خاص فارمولا تhank you for